ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار مربوطاتو کې د جنې جرمونو پر وړاندې مبارزې مدیریت پولیسو هغه دوه ځوانان ونیول چې له سوداګرو به یې باج اخیسته. د معلوماتو له مخې نیول شوو باج اخیستونکو به په ټلیفون سوداګر ګواښل او ورڅخه به یې د نغدو پیسو غوښتنه کوله. یادو کسانو څو ورځې وړاندې له یو سوداګر څخه 10,000 پاکستاني کلدارې اخیستې وې چې ورڅخه یادې پیسې هم ترلاسه شوې او بیرته به سوداګر ته وسپارل شي. نیول شوو کسانو په خپلو جرمونو اعتراف کړی دی او په امنیه قومندانۍ کې د نورو څېړنو لاندې دي چې ډېر ژر به د قانوني چلند په موخه عدلیه او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. په همدې حال کې ننګرهار ولایت بېلابېلو سیمو کې پولیسو له لورې ځانمرګو بریدونو ته چمتو شوي. له چاودېدونکو توکو ډک واسکټونه، لاسي ریموټ کنټرول بمونه، د هوان مرمۍ او نور 40 بېلابېله ډوله چاودېدونکي توکي کشف او ترلاسه شول. په ورته وخت کې ننګرهار ولایت شینوار ولسوالۍ مربوطاتو کې د نشه توکو پر ضد مبارزې پولیسو عملیات ترسره کړي چې په ترڅ کې د نشه توکو یو قاچاقونکی د 6 کیلوګرامه هیروینو سره یو ځای نیولی دی. دغه نشه توکي چې په کورلا ډوله موټر کې په ډېر مهارت سره ځای پر ځای شوي وو، د دې ولایت یوې بلې ولسوالۍ ته د قاچاق پر مهال ونیول شول. قاچاقونکی په خپل جرم اعتراف کړی او په امنیه قومندانۍ کې د نورو پوښتنو لاندې دی. د ننګرهار امنیه قومندانۍ پولیسو په 1300 ورځو کې 40 عدده چاودېدونکي توکي دي نیولي دي چې د کې مېمنه دي او 2 عدده واسکټ دي د انتحاري چې دي نه استفاده کوله. همدغسې نشه یي توکي هم نیول شوي دي، ګڼ شمېر نشه یي توکي خلکو سره هم نیول شوي دي او 2 تنه هغه باج اخیستونکي چې جلال آباد ښار کې دوکاندارانو او ډاکټرانو نه باج اخیستو دا هم نیول شوي دي چې په خپل جرمونو باندې اعتراف کړی چې عثمان ننګرهار امنیه قومندانۍ کې د پښتنو لاندې دي. دغه راز د ننګرهار ولایت کرنیز شرکت مسؤلینو د جلال آباد تورخم په لویه لاره د دریم فارم په سیمه کې 2 تنه د 6 ډوله ونو د پرې کولو او لیږدولو په جرم ونیول. د معلوماتو له مخې یادو کسانو دغه ونې له پرې کولو وروسته په هینو ډوله موټر کې له دریم فارم څخه لیږدول چې د محافظت ټولي موظفینو په همکاري ونیول شول. نیول شوو کسانو په خپل جرم اعتراف کړی او په امنیه قومندانۍ کې تر څېړنو او پوښتنو لاندې دي. د ننګرهار ولایت کرنیز شرکت مسؤلین وایي چې په دې وروستیو کې په بېلابېلو سیمو کې د ونو وهلو مخنیوی کړی او یادو جرمونو ککړ کسان یې د قانون منګولو ته سپارلي دي.